बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म सीगा उर्दू। इल्म सीगा उर्दू का आज सबक नंबर 17 है। आपके सामने हज़रत मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह आज के सबक में जो बहस बयान करने वाले हैं। कल के सबक में कहा तो नून सकीला नून खफीफ़ा। नून सकीला मुशद्दद होता है, नून सकीना नून खफीफ़ा साकिन होता है। अब आगे किरे सकीला मुशद्दद होता है और तमाम सीगों में आते दा तमाम सीगों की रची। खफीफ़ा साकिन होता है, दा साकिन भी और तस्निया और जम मुअन्नस में नहीं आता। तस्नी की न रजी का तस्नी के अलिफ अलता की साकिन भी वो जम मुअन्नस की न रजीज़ा का अलता की भी अलिफ रजी का ना अलिफ सरदा न जम की बकी सीगों में आता है, बकी सीगों की रजी। या फ़ईलु तफ़ईलु अफ़ईलु और नफ़ईलु में नून सकीला का मक़बल मफ्तूह होता है। دا پنځه صيغې دي، په دې کې د نون سکیلې نه مخکې زبر رسی، لکه یفعلو کې تفعلو افعلو نفعلو کې دا لام سیدی بنی بیا زبر رسی. اور تسنیہ و جمع مذکر اور واحد مؤنث حاضر کی صيغوں में نون اعرابی گر جاتا ہے. سکله د نون سکیلا راشي نالته د تسنیه ولا سالور صيغې شوي کنه، او هغه نه علاوه د جمع مذکر ولا کومې صيغې شوي، همدا شد د واحد مؤنث حاضر ولا چې کومه صيغه شوه دې کې به نون اعرابی غورځي. الف تسنیہ باقی رہتا ہے، ہاں دی تسنیہ والا کم الف تا باقی پتی کی گی آغور زینا. اور نون ثقیلہ اس کے بعد مکسور ہوتا ہے، اغنا بعد د نون ثقیلہ زیر سره مونږیای دا به مکسور لکه مثال د لدر کئی جیسے لا یفعلان دا کنا ندینه به جوړ شي لا یفعلان نیز امدق کا شان دے. جمع مذکر کا واو اور مؤنث حاضر کی یا بھی گر جاتی ہے. جمع مذکر حاضر والا غائب لکم واو دا ابو وغورځي هغه د پر لام بنی مو پیش لګو پیژنګولی د پاره، او د مؤنث حاضر ولا صيغه چې کومه دا کنه دی کې به یا وغورځو هغه د پر به زیر ولګو دا علامه به شدي زمخ کی یا وا. اور واو سے پہلے ضمہ وہ نمخ کی بزمہ ولگو وہ غرزو، اور یا سے پہلے کسرہ باقی رہتا ہے، یا نمخ کی بکسرہ پوتی شی ستو تا دا وخی دی مخ کی دا شای و علمی دا پارا. جیسے گورے لا یفعلن و گورا لام بنی پیش لگوالا ہے کنا، امدشی لا تفعلن لام لندی زیر دا لگوالا ہے. اور جمع مؤنث غائب و حاضر میں نون جمع اور نون ثقیلہ کے درمیان الف لے آتے ہیں. بعد جمع مؤنث تی غائب اور دی حاضر لجکمہ صیغہ دا کل دی کی تو نون ثقیلہ سر اوڑے بیا دی نون ثقیلہ او دی داغی جمع ولکم نون دا داخ نغرزیگی کنا ای داغ دوڑو مانس کی و الف روڑی دی دا پارا چی دری نون جمع نشی بیا دری نون خوان نکی تاکہ دی دا پارا تین نون کا اجتماع لازم نہ آئے، دری نون جمع نشی ځکه سدینه بیا درانه لگیگی بیا خوان نه کوي. لکه مثال در کوي کنه جیسے لکه وګورئ لیفعلنانی وګوره مانس کې مې الف راوسته که داسې څه یې لیوه څه لیفعلنن نن دی یلی نن کنه بیا بعد لګېدلو ولتفعلنانی ان دونوں میں بھی نون ثقیلہ مکسور ہوتا ہے. په دغه دوړ کې به نون ثقیلہ مکسور وي. خامختی خلاصہ یہ خلاصہ داشوا کہ نون ثقیلہ الف کے بعد مکسور ہوتا ہے، چی تک یہ الف رچی نون ثقیلہ بزیر سر آئے، اور دوسرے مقامات پر مفتوح نور زین کے بس مفتوح یلشی. نون خفیفہ کا حال دی نون خفیفی والا وول دادا ستسنیہ و جمع مؤنث کے علاوہ تمام صيغوں میں نون ثقیلہ کی طرح ہے. صرف د تسنیه ولا صيغې به نو باسي څالور د داش وی کنه دوی د جمع مؤنث ولا بو باسي غایب تی حاضر لشپیک صيغې نو باسي کنه باقی کی د سکیلې غنی حالات لري بیا. اور ثقیلہ و خفیفہ کے داخل ہونے سے سکل ثقیلات خفیفہ پر داخل شی مضارع مستقبل کے ساتھ خاص ہو جاتا ہے. نو مضارع والا معنی بیا مستقبل کا وی لامی تاکید بنون ثقیلہ در فعل مستقبل معروف گردان خایدتا. لا يفعلن لا يفعلان لا يفعلن لا يفعلن لا تفعلن لا تفعلان لا يفعلن سيدا لا تفعلن لا تفعلان لا تفعلن لا تفعلن لا تفعلان لا تفعلن لا افعلن لا نفعلن. دا معروف شو مجهولم د سکیږي مجهول لا يفعلن لا يفعلان لا يفعلن لا تفعلن لا تفعلان لا تفعلن لا يفعلن سيدا لا يفعلن لا تفعلن لا تفعلان لا تفعلن لا تفعلن لا تفعلان لا تفعلن لو فعلن لنفعلن.